أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. صدق الله العظيم. سورة المؤمنون اتلسما سپارا درشتم نمبر آیات. ولقد ارسلنا نوحا الى قومه. دا نوح علیہ السلام نمخ کے ٹول دنیا دا شرک کفر پتیارو کے ڈوبوا. اللہ پاک دا دے مصیبت لرکول دا پارا نوح علیہ السلام رو لے گو نہ نم سو کالا وعظ و نصیحت اوکے ویدا یو اللہ عبادت اوکے دے خلقو او نمنا اویتا پیغمبر نے کہ اللہ پیغمبر خامخار آلے گا نو چیتا فرشتہ بے پیغمبر آلے گا تو خود منگ پشانتے عام انسانے تا پیغمبر نے نوح علیہ السلام خپل کوشش اوکو خو آخر کی تدے قوم دا طرف ہر قسم تکلیفون اور رسیدن روزانہ والتا کول پکان ویشتل بے ہوش کیدل لیوانے جادوگر شاعر ہر قسم الفاظ ہوتا ہوئے آخر کی نوح علیہ السلام دے قوم نہ تنگ شو او خیری اوکڑلی رب انصرنی رب ما سر امداد کی اوے رب پا دنیا کے دے یو کافر کو رم پرے دا بس اللہ پاک حکم کوی کشتے جوڑا کا اور طوفان براشی دا خلق بڑی بشی بکی. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ. فتحقیق سر منگ را لے گلے نوح علیہ السلام إِلَىٰ قَوْمِهِ دَدَ قَوْمْتَا خپل قومتا نوح علیہ السلام را گلے فقال يا قوم اعبدوا الله. نوح عليه السلام ويل ايضا ما قوم عبادته بندقي وكذا الله ما لكم لشتستاس لبار من اله غيره بغير الله نبل سوك معبود افلا تتقون. آيات سود الله نيريغينا ويريغينا الله عبادت دا اللہ اوکے. فقال الملأ الذين كفروا من قومه فقال الملأ الذين پس اویل اغسر دارانو كفروا چی کفرے کرو من قومه دا قومنا ما هذا الا بشر مثلكم ان دا نوح علیہ السلام
إلا بشر مگر دی خوی و عام انسان دی مثلكم ستاس و پشان يريد أن يتفضل عليكم دي إرادة لدي كي پتا سبان اللوئي حاصل كي فضيلة اللوئي دربان حاصل كي ولو شاء الله لأنزل ملائكة كچر الله غستوي ولو شاء الله كچر الله غستوي لأنزل ملائكة خامخابه فرشتي نازل کړي وي چې پیغمبر را لګنو دا زمنګ په شانت عام سړی را لګ الله به فرشته پیغمبر کړي وي ما سمعنا بهذا في آبائنا الاولين موږ نه دي اورېدلې بهذا دا خبره في آبائنا الاولين فقبلوا فخوانوا مشرانوا بلار نكونوا كم داني دي أوريد لي يو عام صلي دي پیغمبر سي دا چتا أوريد لي من دي هو دا سي يو صلي را پاس يو دا تمام دنیا خدایان اغيل سفر کے ضرب ورکو يو خدای دي دا خبر من چتا ندي أوريد لي نوے نوے خبر كي يو خدای دي اسي پیغمبر ما پیدا يوم نمانو ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين مغنى دي أوريد لدى خبره فاقبلوا پخوانو پلار نيكونو كي إن هو إلا رجل به جنة ند دا مگر يو سلي دي چه پدر لیون توب دي جنون دي نوح علیہ السلام معاذ الله وغدا لیون دي فتربسوا به حتى حين بس انتظار کوي دتا حتا تر دي حين تر يو وقت پوري يا به جوړ شو يا به مړ شي منګ به تخلاص ليوان توپ د دماغ کار نه کینو دا ليوان توپ به خشي او که خنه شنو مړ بشي ان هو الا رجل نه دا مگر يو سړي دي به جنتن پد باندې جنون او ليوان توپ دي دا ټول قوم خلاف د خپل پلار نیکه خلاف خبره کوي دا ته خبره څوک مانی نه دا لیونی دی بس سوره دی وته صبر وکه انتظار وکه یا به هوش کې راشي لیونتوب به تنه لاړ شي کنی مړ به شي فتربسوا به حتى حين پس تاسو انتظار کوئے دتا دا یو خاص وقت پوری قال رب انصرنی بما کذبون نوح علیہ السلام ویل رب انصرنی اے ذما رب ما سر امدادو کی بما کذبون پاغ خبرو کی چی دوی زما تکذیب کی دا خلق ما تا دروغ جنوی نخلای ما سر امدادو کی فأوحينا إليه نمانگ دتا وحرا أوليگ لا حكم وطرا أوليگ أن اسنع الفلك چه تكشته جوڑك بآيوننا زمانگ در نگراني لان دي زمانگ زير نگراني كشته جوڑك ووحينا زمانگ پا وحي بانده جوڑك منگ برتا حكم کو چه دا سوکا نتا غسوکا كشته بتایارا کی کله عذاب راشی کشته توخه جا اوس دا عذاب راتلو علامه بسوی نو علامه به داوی چې کشته نه خطونه مخ کې بتاسو او بو او وینه چې دا تنور نه اوبر او وته نه پوه شي چې عذاب راځي بیا کشته توخه جا فإذا جاء أمرنا وفارت التنور هر کله چې زمنګ حکم را اورسیږي د عذاب وفارت التنور او د تنور نه اوبه جوش اوهي غلې اوې د تنور نه اوبه راوځي فاسلک فيها من كل
من كل زوجين اثنين تنر. وإذا رجنت نراغلي ذا آدم عليه السلام وذا حوابي بسرى أغا تنرو يا بكوفة كذا يو تنرو يا يو عام تنرو يا تنور د ازمکه مختم مختم وای چې د ازمکه د مخنه غلې روزي او برو خيږي. به هر حال تنور په هر جبه کې تنور دی، اردو پښتو فارسی عربي هر جبه کې وته تنور وای. چې د تنور نه اوبه راووتې نو پوه شه چې عذاب راغی، نو بیا کشتۍ ته خپل ملګري وخېجوا، او دا حیوانات چې دي نو دې نه یو جوړه او خیجا دا با تخم شی دینا با رستو بیا دنیا آبادی گی. فصلک فیها من کل زوجین اثنین، پس او خیجا و پدے کشتے کے من کل دا ہر قسم جاندارونا زوجین اثنین جوڑا دوا دوا، ہر قسم جاندار یو مذکر و یو مؤنث. دے حیواناتو کی پی جنگلو با سنگ کی گی، توتیان دیتا پک نر و خز پی جنے، خارو دا تپک پی جنے، جدا خارو دا خارونے دا خارونے دا منقو عام نبی جنے. دا سی دے دیر زناور دی جی پاگے کی مذکر مؤنث پی جنگلو آسان ندا. نوح علیہ السلام سر اللہ آسانتیا دوکڑا کہ دا کشتے خوا تھا تمام زناور والد پخپل والد. اس پخیل آسمان چی بے راونی و کشتے تا بے خیجو ناغا با نرو، او چی پگس لاس بے اونی و کشتے تا بے خیجو او مؤنثو. نو دا انتخاب اللہ پخپل او کخیل آس تا بولا مذکر راتا او گس لاس تا مؤنثو خیجو بے. نوح علیہ السلام بیا دانی دی کتلی مذکر کم دی مؤنث کم دی، اللہ و تی بس خیلی استو مذکر رازی گستو و مؤنثی نا دی تکلیف نی بچ کو، او حیواناتی و تطول پخپل را وستا تمام جاندار یو یو جوڑا کشتے تو خیجو. فصلک فیها پس دی کشتے تو خیجو من کل دار قسم زوجی نسنین جوڑی دو دو و اہلکا او خپل کور والم او خیجوا دی کشتے تا خپل خاندان والا کسان دا او مخیجوا. او پا خاندان کی الا من سبقا علیه القول و منهم اغا کسب نخیجے کشتے تا تی پا غبان دا حلاکت حکم اللہ کردی. و اهلک اخبل کوروالم اخی جوا الا من سبق علیه القول منهم، مگر اغسوک مخی جوا سبق چڑوان دی شوی دی علیه پاغوانے القول حکم دا اللہ منهم ددوینا کنعان مخی جوا. اس اخکار قونو شی کنعان مخی جوا وستا خاندان کی چل لچا خلاف چی اللہ حکم کڑی چی تباکی ام مخی جوا. اس نوح علیہ السلام تا دا نو معلوم چرا کنعان دا در حلاکت فیصل شوی دا یا زید دین منی کن چی دی مخی جوا نو تا صد کری دی یا بو نیر کم معنا رازا بچی من سرکینا ستی وطو که خو اون خطا. وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا مَا سَرَ خَبَرِ مَكَوَا فی اللذین دا اغچا بارکی ظلمو چی کافران دی ظلمی کڑی دی ظلمو چی ظلمی کڑی شرکی کڑی دی دا اغبا بارکی بگور خبرم نکی. انہم مغرقون بے شک دوی ڈوبی دن کری عذاب برازی و ڈوبی گی با. فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَنْ مَعَكَ پس هر کل چتا برابر شی او اغا سوک چتا سر دی اغویم برابر شی علی الفلک پا کشتے کی تول کشتے تا اخیجے رسب آوائے
فقل الحمد لله الذي فاستوأت الحمد لله الذي طول حمد ثناء أغي الله لرى نجانا جمانت نجات راك من القوم الظالمين ذا ظالمان ذا قوم نمانت نجات راك منغي جداكرو القوم بطول دوبيغيوسو. وقل رب أنزلني منزلا مباركا اوايا پیغمبرا اے نوح علیہ السلام اوايا رب اے ذما ربا انزلني ما نازل کی منزلا مباركا دا برکت والا زیت میں نازل کی وانت خير المنزلين تا بہترین نازل ان کی ان في ذلك لآيات بشك بديك نخذ قدرة الله دي وإن كنا لمبتلين أو بشك من آزمائش كون كيو جسوك دا الله دا قدرة نشانات تقوري عبرت ونصيحتنا أخلي سوك دا چه ناشكري كي فهل من مدكر ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين بیا منگ را پیدا کرل من بعدهم دا نوح علیہ السلام او دا غد قوم نرستو قرنا آخرين جماعتنا نور عادیان سمودیان وغیرہ دا قومنا پیدا کرل فأرسلنا فيهم رسولا منهم پس منگ پاغوی کی هم پیغمبران راولے گل فأغوي كي دا غوي دا جنس دا غوي دا قوما پیغمبران رالل حكمي وتدوك أن اعبدوا الله عبادة وبندگي كويدا الله ما لكم من إله غيره نشد الساس دا پارا سوك معبود بغير دا اللانا أفلا تتقون آيات تاسو دا اللانا يريغينا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.